دی یو ملګری تاسو کړه د چی دا خبر صحیح ده چې د سیدی او د درود نورسته په مانځ کې یعنی په اخیره قاعده کې هر قسم دعاګانې سره جمع کولې شي. جواب داري چې په اخیری قاعده کې د درود نورسته کوم چې دعاګانې ویل کیږي نو په دې کې ډېر شو دعاګانې سره جمع کولې شي. او دلیل په دې باندې یو حدیث سے صحیح حدیث سے المنتقال ابن الجارود کړي امام بهيقي له اعتقاد کې نقل کړي دي، امام ابن المنذر الاوسط کې نقل کړي دي. هغه دا دي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله پتا سو کې یو تن هغه ناخیر قاعده باندې کینی نو فليتعوذ من اربع سلور شین لپاره پنای غواړي، اللهم ان يعوذ بك من عذاب جهنم واعوذ بك من عذاب القبر. دا او بیا بای کې دا دي ثم ليدعو بما بدا له بیر دې دواګانې غواړي چې څومره د تخکاروي. دا حدیث په صریح دلیل په دې باندې چې دواګانې سړې اغړې جمع کولې شي په مانځ کې.